افسانوي سوک وهونکې محمد علي نه یوازې په سوک وهنه کې د نړۍ د اتلولۍ لقب ګټلی و، بلکې د خپلو مدني فعالیتونو له امله په هیواد کې دننه او بهر د خلکو زړونه یې ګټلی و. د علي د جنازې مراسم نن د کنتکي د ایالت په لوی ویل ښار کې ترسره کیږي. زما همکار حسیب الکوزی لوی ویل ته تللی او له سیمې نه به په خپرونه کې ما سره مل وي او ځوابونه به راکړي زموږ پوښتنو ته. حسیب جانه السلام علیکم، ستړی مشئ. په راپورونو کې وینو چې زرګونو خلکو د علي د جنازې او فاتحې په مراسمو کې د ګډون لپاره ورځي. څه ډول ترتیبات نیول شوي دي دغه مراسمو دپاره؟ سلامونه برښنا جانې تاسو ته او د اشنا تلویزیون ټولو لیدونکو ته. لکه څنګه چې تاسو وویله، په زرګونو کسان ټاکل شوی دی چې نن په محلي وخت پر 12 بجو باندې دلته د لوی ویل ښار ته راسي. د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو مشران هم په دوی کې شامل دي. د مسلمانانو دپاره چې کوم مراسم په نظر کې نیول شوي دي، هغه نن د پنجشنبې په ورځ پر 12 بجو شروع کیږي تر 12:30 بجو پورې په فریډم هال کې، چې د 300 کسانو د لمانځه دپاره او د درېدو دپاره ګنجایش لري. په دغو مشرانو کې چې دغو مراسمو کې به ګډون کوي، د ترکیه ولسمشر طیب رجب اردوان شامل دی، د اردن پاچا دی پاچا عبدالله، او دغه راز د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی به هم په دغو مراسمو کې برخه واخلي. او ویل کېږي چې د نړۍ نور مشران هم په مراسمو کې برخه اخلي. وروسته سبا د جمعې په ورځ به د محمد علي جنازه د لوی ویل ښار په 21 مایله سیمه کې، په بېلابېلو سیمو کې چې د تاریخي لحاظه د محمد علي دپاره یې ارزښت درلودلی، هغو سیمو ته به یوړل سي، چیرې چې هغه ښوونځي ته تللی و، چیرې چې د مثال په توګه د لومړي ځل دپاره مسابقه کړې وه د سوک وهنې، او داسې نور تاریخي سیمې. وروسته به د هغه جنازه د YUM په مرکز کې، په یو سپورټي مرکز کې کېښودل سي، او خلک د وروستي ځل دپاره هغه ته د درناوي مراتب وړاندې کولای سي، عوام ورتلی سي، هغه ته دعا کولای سي. او وروسته په وروسته د هغه نه به د هغه کورنۍ د خاصو او کورنۍ مراسمو په ترڅ کې چې د عوامو دپاره به اجازه نه وي، هغه به د هغه جنازه به اخلي، ادرې ته به وړي، او هغه به خاورو ته سپاري. دلته پرون موږ د بېلابېلو خلکو سره خبرې وکړلې، او هغه یې ستایه، او ټولنې ته د هغه خدمت ستایه، او هغه ویل چې هغه نه یوازې مهرباني. باراک اوباما ولې دغه جنازې ته نه ځي؟ راپورونه راغلي دي چې هغه به لاړ نه شي. دلیل یې څه ښودلی؟ ولسمشر اوباما لور نن فارغېږي. د هغې د لور د فراغت مسله وه. په مطبوعاتو کې رپورټونه راغلي دي چې هغه به یو لیک راواستوي د محمد علي کورنۍ ته، او په لیک کې به د ډاډګیرنې مراتب وړاندې کی، او د هغه یو سلاکار راځي دغو مراسمو ته. ولسمشر په خپله ویلي دي چې زه او میرمن مې نسو کولای چې په دغو مراسمو کې برخه واخلو، ځکه د لور د فراغت مراسم مو دي. او په دې سره د اشنا تلویزیون د نن ماښام خپرونه هم پای ته رسیږي. ستاسو د ملتیا نه ډېره زیاته مننه. تر بیا مو سکتن مل.